بازم خوش آمدید دوست عزیز به برنامه هاتسیت و جناب ځدران صاحب با ما است تا این وقت و قرار خورد رسیدیم به پایان برنامه چون سگمنت آخر است دیگه پیش از اینکه خدافیزی کنیم یک چند سوال دیگه داریم سوال کردم که در عروسیتون هنرمند بود موسیقی بود یا نبود از مونگ سیما خو یو کلیواله سیما په هغه وخت کې خو بیا ډیره دا شاین نو پکې نو طبیعي د کلیوال ودونو کې یو دریاګای د ځوانانو په حجرو کې پیپا د شانت ټنګ ته کور به نور د سپغات اندازه باندې موسیقي کوم هنرمند راوستل دا شاین موجود نه وو هم دا شانت د کلیوال یو بندر موجود و د ځوانانو اټن مزددا اټن مکړه نه اټن نه د کړه مونږ ژوند ډیر په داس یو مرحله کې تیر شوی دی چې د اټن ته بخي اوسګار نه نو خوان رکوي چې کلیوالي کوي هغه ته مونږ نو یعنی خوان درکې چې وی کې خپل زده کې نو زده مې نه دی بل څوک چې اټن کوي او عام خوښيږي ځکه اټن خو د افغانانو یو ملي هغه دی دود دی نو ډیر خوان کوي و ما خپل ځدان نه دی ما تا کرکټ هم ډیر خوند راکوي خو ځدان نه دی او دا شنت ډیر شاین دي چې خپل مې نه دی ځدان نشم مې کولای دا انرژي نه لرم خو خوند راکوي مخکې لدی چې دا مې نه راشو یو رقم مو چې شیرینی دی غوښتي هغه ته چې وای دا د کابل یا کوم نوم بیګه افغان کوشت وکړي خپل کوشت بالکل هغه ډیر خوند کوي هغه ښه خوندوري دي اختر باندې کې فکر وکړي هغه پاکټو یو هغه اوس وخت خو ډېر ضروري دی ځکه اقتصادي اقتصاد هم په بد وضعیت کې دی هغه سره درې څلور پیلې چای څښل کېږي ځدران صاحب پوښتنې څخه کوم ځربه جواب راکوي نه نو کې موږ په واک کې بس کومې پوښتنې چې دي نن کاشکې دا خو د مخکې ښودلې وای اوس به اوس په درې وایم بیا په پښتو جواب هم راکولی شي په درې هم راکولی چون په درې لیکلي که دا زه لکه مخکې سوال وغوندې ترجمه کوم بیا بیخي سړی پام بل خوا کېږي خو یو خبره ته د پام وي چې کله ورځه درې کې په مشکل ولرم چې ته پوښتنه وکړې ما ته یې پته نه هغه یو پښتو راته ترجمه او راځه توکل پوښتئ کدام وخت سره مردم سره کسې قار شدي په کوم چا باندې په غوسه شوی له زړه او بالکل غوسه شوی عکس العمل دې چې وارکه سوکواره پښت چې هغه اوس وخت خو رښتیا هم زما غوسه بخي د کنټرول نه وځي ما کوشش کوم چې زه به ډاکټر سره په دې باره کې مشوره کوم چې دا سم مشکل دی نه پوهیږم ولې نو نه پوهیږم چې څه مې وکول خو په حق خبره باندې یعنی په څوک چې په نه حق وي غلط وي بیخي زیاته غوسه را نه وشي ځکه ما د کنټرول څخه وځم ځکه زه غواړم دا پوښتنې وکړم هغه نه مخکې ویلې چې غوسه چې درې جیګه د زوی نوم چې ده د مشر بدرالدین بدرالدین خپل نوم دی په کور کې چې ده هر سړی کور کې یو نوم لري او جواب یې باطمي ده حقیقت ووایم حقیقت له ناز نه کوم نوم درته اخلي زما بیخي نه خوښېږي نو د بدګله په نامه باندې نوم راته اخلي د ماشومان خو اوس ښه دی چې بېرته یې چینج کړی دی د ګل کاکا په نامه باندې مې ویلي یو ګل کاکا ایجاب ستاسو له نظره څه ده هر هغه شی ایجاب دی څوک چې هغه شیان چې کوم اسلام یې له ښکاره کېدو منه ممنوعات ښودلی دی هغه چې پکې پټ وي دا حجاب دی کوم تکیه کلام لري چې تل هماغه خپلو خبرو کې هماغه یادی تکیه کلام زه خپل تکیه کلام بس ما نه دی سوچ شوی شاید کوم څوک یې ولري خو ما ته ووایي چې تا دا تکیه کلام دی زه خپل تکیه کلام نه پیژنم بالکل ځدران صاحب د یې نوم په اړه ووایم مونږ وایو تاسو خو بیا هم ښه دي هغه ځینې چې ګورم ټوکرۍ ماشومتوب نوم یې بې پاتې یا مثال همدغلته یو دې سټوډیو کې یو نفر ده نه غواړو چې هغه وایم هغه ته سیامار ویل وړکتر یعنی خدا خدای هم داسې نمونه ده نه مونږ ته سیمه کې هم داسې نمونه ډېر جالب دی بڼویچ سنتلا خان او ډېر عجیبه عجیبه نمونه دي ولم نو دا نوم کې رښتیا هم یو فلر مین شوی او زه په
وطن باندې مینه په اسلام باندې مینه خپل مور باندې مینه شکر او بالکل مینه شکر دې په دوا هغه بل لقب ته وته نشته هغه ته مونږ فارغ نه یو هغه هم یو بیماری شي چې مبتلا شي نو هغه به خو هغه ته مونږ فارغ نه وو ډیر ښه د مونږه پروډوسر لزر نه خو امبولانس جو هغه د 303 جوړ کړی هر جړی کې تی دوه درې کوزیږي درې هغه کوم نو د څه دي چې غواړي لاسته راوړي او د هغه په لاټه کې په وطن کې مینه د یو بل ترمنځ ورورګلوي دغه شیان پسې ما ډېر کوشش ته یو بل زغمل کوشش کوم چې دغه درې هغه کوم شیان دي چې درنه ورک شي ورپسې خفه کېږي موبایل لاسي ساعت ګوتمه لاسي ساعت او درې واړه په لاس کې باندې درې هغه کوم شیان دي چې مونږ کولی شو چې د خالد ځدران په جیب کې پیدا کړو نو نه پوهېږم یو بټوه شته بټوه وي هغه خالي ډکه ډکه ده او یو د تسپی دی نه ما د بټوه خالي ډکه ډکه ده نه خالي ده خالي ده اوس وخت کې چرته دی مسواک هم شته ښه مسواک یعنی بټوه او تسبی تسبی ماشاءالله درې هغه کوم څه دي چې نه غواړي څوک تاسو په اړه باندې هغه خبرو کې څوک وغږېږي یا څوک په اړه پوښي کنشته نو داسې څه نه لرم هر څوک کولی شي پوښتنه وکړي زه ځواب ورکوم داسې څه نه لرم چې په هغې کې دلته یو ناست وو نو میلمه ورته وویل ما لی هغه درې کوم شیان دي چې تعجب کوي همدا اوس مونږ پیدا کولی شو وایي پاندا نسوار دي ما لی نه خپرونه ده بل شي تشه پاندا وایي ښه درې هغه کوم کسان دي چې زړه دې تل غواړي چې کار ته ورسره لاړ شي ځوانان دي یو زما ملګری دی خنځله هغې سره مې زړه ډېر خوشحاله وي ډېر ګپ شپي ده او نور هم شته خصوصا دلته کابل کې هم شته نو ډېر زیات کسان دي حنځله مې د سنګر ملګری دی اوس هم چې دلته راسره وي زړه مې ډېر په ویل وي هغه ګپ ډېر وهي یعنی د دې سیاست نه ډېر لرې دی عادي ژوند کې ګرځي نو کله ورځو داسې کوشش کوم چې د سیاست بحث نه سړی راووځي عادي ژوند وکړي هغلته بیا د مغزه ډېر آرام وي نو بیا مې حنځله یار د هغې سره زه ګرځم کیدای شي دی د ویډیو م ویني نو حنځله زما ډېر نږدې دوست دی زه ترې مننه کوم ډېره مینه ورسره لرم بالکل درې ودونه کوي نو څه ووایم خدای تعالی جایز کړي دي مخکې خو معلومات نه کوي اوس خو مې کوم نیت نه شته خیر اوسې که کومه پوښتنه له موږ نه پاتې یا داسې کوم څه وي چې تاسو غوښتل چې زه به دې خپرونه کې دا وایم نو د آریانا تلویزیون کامرې دې په خدمت کې دي نو څه خو پاتې نه دي هر څه انشاءالله جواب شول خو بیا هم خپلو لیدونکو ته خپلو مینهوالو ته یا ټولو هیوادوالو ته دا پیغام رسوم چې تقریبا درې څلوېښت کاله افغانانو د یو بل په وژلو کې یا دلته په جنګ کې تیر کړي دي همدغه شان ته د یو بل سره یې په نفرتونو کې تیر کړي دي بیا مو په دغې جنګونو کې په دغه نفرتونو کې تاسو ولیدل وطن هم نه کړو جوړ سره یو موټی هم نه شو یو خپلواک افغانستان هم نه لرلو نو اوس راځئ دغه بخش بدل کړو د یو بل سره دغه بخش په مینه په ورورګلوۍ د یو بل سره په زړونو کې کوم نفرتونه چې لرو د هغو له منځه وړلو څخه دې وطن ته کار ووایي اوس به دغه هغه وګورو لاین وګورو چې اوس په دې کې جوړېږو که نه درې څلوېښت کاله خو هم په دې بل بخش کې کار وکړو خلک مو ووژل د یو بل سره مو بوس کې نه وساتلی اوس به د مینې بخش وګورو چې ودره مونږ کولی شو چې په دې مینه کې وطن جوړوو که نه نو راځئ ډېر ښه فرصت راغلی دی یو بل به وبخو مونږ هغو سرتیرو یا هغو مجاهدینو چې د دوی کورونه بمبر شوي دي د دوی شهیدان شوي دي خپل دښمن به خلی دی نو تاسو له افغانانو څخه هم خواست کوم چې خپل هغه د ځمکې پر سر باندې دښمن هم وبخئ یا د پټي پر سر یا د یو جنجال په سر باندې دښمن هم وبخئ د یو بل سره په مینه باندې ژوند وکړئ په ورورګلوۍ باندې ژوند وکړئ مننه او ځدران صاحب په دې اخره کې یو پنځلس ثانیې وخت لرو یو څو ثانیې زه چېرته ځان ښودلی شم چې زه د ځدران ملګری یم یا ځدران پیژنم یو وخت کولای شم کولای شم کوم مشکل نه یعنی مالې واسطې په حساب لې تاسو کې خو واسطه نشته کوم چیک پاینټ مو درې ته بچې ځدران پیژنم یو وخت درته زنګ وم څوک یې وروره نه داسې ماته ډېر ګوره ماته ډېر خلک زنګ وایي
یعنی دشته کنه تاسو په او دا نشته یو ځل ماته چا زنګ وهلو چې ما نه سلام نیولې د تور سره وغږیږه او ته ورکه مجاهد ته څنګه سلام در نه نیولې هغوی ته مې وویل ته چې آواز دې ټیټ دی چې ټیټ دی جواز نه وي ورسره را وله قمندانه ده خو ما ته چې بیا ټلیفون را ونه کړې ټلیفون مې بېرته بند کړه نه نه واسطه باید ونه چلېږي خپله چې په قانون باندې برابر واسطې ته ضرورت نشته باید که تا ته یو مجاهد یا یو سرتیری بدون له قانونه څه ووایې ته کولی شي له پریوانه یې را ونیسي چې ولې ما کې کوم مشکل دی نو ځین چې واسطې ته کوم ضرورت نشته واسطه په هغه وخت صحیح وي چې تا سره ظلم کېږي یعنی داسې یو نظام وي چې هغه ستا د ظلم پوښتنه نه شي کولی هغه کولی شي ته په واسطه باندې کار نه کېږي نو کور مو ودان ډېره زیاته مننه زه مننه له تاسو څخه مننه او خیر اوسې دا وه د دې اونۍ خپرونه چې تاسو ته مو ډالۍ کړه تر بیا تاسو په الله سپارم خوشحاله ژوند ولرئ.